نن ماسپخین د خوست په میډیا هاوس کې د خوست ژورنالستانو د قبایلی سیمو پیښور ژورنالستانو ترمنځ آنلاین کانفرنس ترسره شو. دا کانفرنس چې دوه ساعته دوام وکړ، ژورنالستانو خپل ستونزې او لاسته راوړنې په ډاګه کړې. د پیښور د ژورنالستانو په وینا چې دلته ژورنالستان د یو لړ ستونزو او مشکلاتو سره مخامخ دي. د مثال په ډول د معلوماتو د پیدا کولو ستونزه ده، او بل دا چې دلته ژورنالستان د حکومتي چارواکو له بد چلند څخه ډېر ستړي دي. دوی ته واقعیت نه ویل کېږي. ټول رپورټونه چې دلته برابرېږي او یا خپرېږي، هغه به د دولت په خوښه وي. که داسې نه وي، د خپرولو اجازه یې نشته، او که چېرته خپاره شي، ژورنالستان له زیاتو ګواښونو، ځورونو او ان د مرګ تر سرحده رسېږي. په قبایلي سیمو کې موږ تر دې مهاله ښځینه ژورنالستانې نه لرو، خو په پېښور کې له لسو څخه تر دولسو پورې ښځینه ژورنالستانې شتون لري چې 45 کاله وړاندې له قبایلي سیمو یا پېښور ته او یا هم اسلام آباد ته کډه شوي دي، او هلته دا مهال په ژورنالیسټیکو کارونو بوختې دي. د پېښور د ژورنالستانو په وینا چې موږ تل خپلې ملي ګټې په نظر کې نیولې دي او خپلو ملي ګټو ته احترام لرو، او د هغې په نظر کې نیولو سره سم رپورټونه برابروو. دوی د خوست په اړه یو شمېر پوښتنه وکړې چې د خوست د ژورنالستانو له خوا هر اړخیز معلومات ورکړل شول. دوی پوښتنه وکړه چې په خوست کې تر کومه حده رپورټونه د دولت تر ولکې لاندې دي. د خوست د شیخ زاید پوهنتون د ژورنالیزم پوهنځي استاد پوهیالي اسدالله تڼۍ په ځواب کې وویل چې په خوست کې اکثره رپورټونه په ازاده توګه برابر او خپرېږي، او زیاتره رپورټونه نه سانسورېږي، او په افغانستان کې دولت له ژورنالستانو سره نسبتا ښه رویه کوي، او دلته په خوست کې ژورنالستان تر ډېره له یو او بل سره خپل معلومات شریکوي، او له یو او بل سره په ټوله معنا د رپورټونو په چمتو کولو کې مرسته کوي. کانفرنس له 2 ساعتونو وروسته له دواړو خواوو مفید وارزول شو، او دواړو خواوو ژورنالستانو یو بل ته د همکارۍ پوره ډاډ ورکړ، او د داسې نورو کانفرنسونو د جوړولو غوښتونکي شول. د یادولو وړ ده چې د خوست ژورنالستانو د میډیا هاوس په همکارۍ په افغانستان کې د بېلابېلو ولایتونو د ژورنالستانو سره آنلاین کانفرنسونه جوړ کړي دي چې مثبتې پایلې یې لرلې دي.